خاوس راځو سیلز برخه ته مونږ دلته د دې لپاره والیډیشن کو چیرته دا زیرو وي یا نل وي سي نو هغه لپاره والیډیشن کو بعد لغین دا ډیټا په سیلز کې څنګه ثبتو شو اوس لمړی سیل تر سره کوو اوس به والیډیشن تر شو چې سی بٹن کلیک شي دلته مونږ ګریډو ته ډیټا مونږ ته څنګه لاس ته راوړو سیو بٹن ته ورځو د ایونت فنکشن سره بیٹین سیو کلک ایونت دلته کار شو صحیح ده د دې کې مونږ څو فنکشن لرو یو د انزرټ او اپډیټ صحیح او یا تاسو ایف کنډیشن لګوي بیٹین سیو ډاٹ ٹیکس کو چیرته دا مساوي مساوي د سیو سره سیو حالت کې مونږ سره شی تر سره کیږي سیو حالت کې مونږ سره انزرشن کیږي او ایلس کې مونږ سره شی راځي اپډیټ ته مخام خراځي کنه دوه حالت راځي وزر تمون سے انتخاب ڈی وی ڈاٹ کرٹ کی بھی منگا جوڑا کرے گا زمنگ دا انزرشن لپا رہا دے چشی استفادہ کرو دا انزرشن ٹیبل نا دا ٹیبل سیل چھے دے مصرا فارمیسی سیل ٹیبل ٹول جزیاتا سو گر شامداز منگ پکار دکھائیں گے بکار سیدہ ایڈٹ ڈیزائن ترہ سو دیکھو اس منگور چکم کم کلمن تمنگا سنگا ڈیٹا انٹر کل گور دل تمنگ سر بیل نمبر مشتا دے او کوانټیټی پرچیز او سیل پرائس ټول موږ سره موجود دي کنه دلته اوس دې چې ریډی میډ موږ د دې کیوري جوړ څنګه وکاو او یو ټریګر ته تاسو دلته واغې نه تاسو دلته انټری کوو کومه یو طریقه سي دا او تاسو موږ کوو ټریګر نه استفاده کوو ټریګر کوډ په یاد دي چې پریکټیسونه کې لیا د وزي زمونږ لیا د وزي خو سټرکچر په یاد ساتي به لیا د وزي سي دا نو موږ ټریګر ته اثر کوم داخلي کوو سټور پروسیجر او ٹریگر نہ اسٹور پروسیجر استفادہ کو دل تو بمنگ سے انتخاب کو نیو اسٹور پروسیجر صحیح رہا دبر آف لے کریٹ کری اسٹور پروسیجر تاس دس میں استفادہ کو خود یہ کوڈ دوں زیادہ کم سٹرکچر تاس تر کو منگ دلتا ہے کریٹ کریٹ پروسیجر مکمل ہے کہ اپرو کلک پروسیجر نیم سیل انزرشن صحیح سیل انزرشن بعد لگے نا بیچے رہا ایز بیگن صحیح تھا بعد لگے نا بھیا اینڈ اینڈ نہ بعد دل تو بس من شیل کو انزرٹ ان ٹو دا میں انتخاب کروں وہ بہ منگ وقت دے کیرے نے لکھو بانے نہ جائے کو منگ با ڈیولپمنٹ سائٹ کی منگ با چھ کو زر زر کار بکو آئیڈیاز منگ لاس طرح نے صحیح انزرٹ ان ٹو کیوری لاس نظر آخلا دی مشخص فیلڈوں تو بس ڈیٹا ترا لگم دا بٹول ڈری کہیں اور تاس بدار آخر صحیح وہ دل تمنگ رازو دا برخه د کې وستمره پارامتر سي تاسو دلته پارامتر را لګی کنه دي ځکه موږ بدل ته چې کله پارامتر جوړول از د دې نه بعد چې موږ انتخاب او دریټ څه شو انتخاب ول ا ډیکلریشن موږ راسن پارامتر چې را لګو څنګه وکم ارګومنت ارګومنت مو مخ څه ارګومنت سره کوم خپل اینڈ مثلا نوټ چې ډیټ ورولې بسې دا بیا د ټایپ دغه د ټایپ چې د ډیټ او بیا موږ سره څه ده ات د ریټ ټایم ده ټایم به څنګه را لګو ټایم وای ټایم سپین کو سترنګز واخلو ور چار واخلو څه واخلو ور چار 20 صحیح ده خا دا پارامتر به ټول پوره کوي څومره شدا پارامتر دې تر لګي دا بل ته پوره کوي نو اوس دلته څنګه موږ پوره کوو دا پارامتر اوس پر لبسې ډیټ ټایم بیل نمبر دا برا واخلو او کما ات د ریټ اف سیم امدانو ملته استعمال کیږي بیر تلته سیم استعمال کیږي ډیټ ټایم بیل نمبر ات د ریټ لګوي ور سره شي دا یو تاسو ته نورو سلام نبیا کوانټیټی دا موږ سره انټیجر کې راځي او کوانټیټی و موږ سره انټیجر کې ځي هلته ټایپ ګور ډیټا ټایپ فل ډیټا د تور سره لګوي او انټیجر نه بعد موږ دلته بل پرامیټر اخلو پرچیز پرایس پرچیز پرایس مو انتخاب کو سیدا لک وخ ورته خبر لګینه موږ څه انتخابو پرچیز پرائس موږ سره انٹیجر دی ہاں بیا سیل پرائس
بس کسٹمر آئی ڈی دا انٹیجر کې دکنه مسر آئی ڈی ورز ڈریٹ اف انٹیجر اور سره یوزر آئی ڈی چې دا هم سره په انٹیجر کې راځي آئی ڈی آئی ڈی چارج کی پرائمری کی دا ټول انٹیجر کې انٹیجر اس بل گلان دی راش سکرین نه خطا نور څه راځي آئیٹم آئی ڈی مخکې وروسته پروا نه کوي خو تاسو ته مشخص ویلي دي وخت ایٹ د ریټ آف آئیٹم آئی ڈی انٹیجر صحیح ده ایز بیګین بیا ده وروسته له هغې نه موږ دلته څه کوو کومه ډیټا چې دې ته راځي خو هغه به دې کې موږ انزرټ کوو که نه په د دې په سلسله باندې ما دلته دا ټول پارامیټر واخیستو اوس به دا دلته څنګه پاس کوو دا هر یو پارامیټر دلته را پاس کیږي که موږ سره صحیح اوس د دې ټولو بیرته کاپي واخلي که اصلي صرف انٹیجر او وارچر دا ترنه ختم کړو آسانه به شي که موږ سره دلته چې راځو صرف دا برخه چې دا ته پاس موږ اخیستی دي دلته نه ختم کړو ہاں سو مشکل شتا بکن اس کریٹ سیلف انزرشن دا چھ من کلا واقس تا دا وقت ایگزیکیوٹ کن دل توائی چھ کڑ ناٹ فائنڈ سٹور پروسیجر کریٹ سٹور پروسیجر پروسیجر نیم یہ دا پا کم ڈیٹا بیس کی مورتا چھ فارمیسی ڈیٹا بیس کی سائی دا مشکل چھ شکور کن کن ناٹ فائنڈ مطلب چھ پروسیجر موږ مخکې جوړ کړی صحیح د دې سټرکچر به یوزل بیا وګورو موډیفای ته راځو دې کې وایي چې کریئټ ارګومنټ دلته ګورو موږ کوم ځای کې ارګومنټ اخلو کریئټ سټور پروسیجر فنکشن کې موږ اخیستو که نه دلته هم اخیستل کېږي ګورو سلیکټ آف پروسیجر یو دا موږ سره بل چې سلیکټ سیل گور دل تمنگا کریٹ سٹور پروسیجر ایٹ دا ریٹ آف امدس میں آخستہ کرنا طریقہ صحیح ہے امدس منتل رو بے دلتا دے یو پرامیٹر نمبر آ لے گو بے وہاں سیل ڈیٹا لتا رکھتا صحیح ہے خوز دی کے بعد شدہ پدی نمبر سیل انزرشن مشکل تشکی ورکن مشکل خو نشته دیکھے یوز فارمیسی انزرٹ انٹو ڈیویژن سیل کریئٹ پروسیجر آلٹر آؤٹ بیا کریئٹ تم تبدیل ہوئے صحیح ڈیویو ڈاٹ کم پارامیٹر کام اچھے خون دے پاتے مسلسل بیا وګوره انٹیجر مکمل صحیح ده موږ سره ایٹ د ریټ آف صحیح انٹیجر مو واخیست بیا ایز بیګین نور فارمولا خو زمونږ دلته صحیح شو څه ده انزرشن اوس دا موږ هلته کیوري کې راولو موږ دلته خپل کیوري دلته جوړ کړه نو موږ بل څه پاس کوو پارامیټر پاس کوو ښه د دې نه بعد موږ چې کله پارامیټر پاس کوو داسې پاس کوو ډبل کوټ څو پارامیټر دي موږ سره ډبل پلس ڈبل ڈی اکاؤنٹ بھی پورا کو
لومړی موږ سرچ شو د دې په مطابق به تاسو سره ځي دلته چې کوم پارامیټر تاسو ته استفاده کړی دی صحیح ده هر یو پارامیټر په خپل ځای مثلا ډیټ ټایم چې موږ کله راخلو دا به کوم ځای کې دلته ذکر شوی د دې ځای نه ذکر شوی صحیح ده نو موږ دلته راځو خپل کوډ ته ڈی ٹی ڈی ٹی اینٹری ڈیٹ ڈاٹ ویلیو ڈاٹ ڈیٹ ڈاٹ ٹو شارٹ ڈیٹ اور پسی میں سر اچھے دیں ٹائم دیکھا مجھے ڈیٹ ٹائم ګوره دا ټایم دلته اخیستل ضرور هم نه دي چې موږ دې ځای نه واخلو هلته هم پارامیټر بیا ورته مه ورکوئ نو دې ځای نه هم ټایم لګوي شي هلته بیا خپل اسکیول سرور کې هم خپل د هغې ځای ټایم تاسو اخیستی شي خو پروا نه کوي دې سیستم نه لګو دلته ډیټ ټایم ډاټ ناو ډاټ ټایم راخلو تر نه ډاټ ټو شارټ ټایم صحیح دوهم نمبر به چې موږ سره بل نمبر او کوانټیټی دا په یاد لري تاسو ټیکس ټی بل نمبر دا ټیکس او بل موږ سره ټیکس ټی کوانټیټی کوانټیټی دا ټیکس بیا موږ سره چیرې راځي پرچیز پرایس په کم ځکه موجود دی په سیلز دا ټیک کې ده کوم سره دیکھ سٹور کرو کنا تیر ویڈیو پیچھ کلک لکھ کے ہسٹری فائل ترازی مکسر پہ یادم دی کولار شو بیتا بیک کل جتا سے پہ دی آئیٹم سیل بانے کلک کوئی دلتا آئیٹم سیل ایونٹ تیزو کم زی بانے سیلیکٹڈ انڈیکس چینج کل جتا دی فنکشن منس ترازو دی کٹو لے جتا مگر آخست دی دا او بے دلتا سی پرچیز پرائس لتا پیدا کی پرچیز پرائس دا جیسا دا سیل ٹیکس ٹی سیل پرائس ڈاٹ ٹیک یہ ٹیکس کی ریئل یوزر تو شو کی گیا اور ٹیک یہ ہے پرتا دا میں ڈیٹا بیس سسٹم مطلب اور اسی خبر تو من کنٹرول زیڈ بیا ور لگا خپل کوڈ ترا شو ٹیکس ٹی سیل پرائس ڈاٹ ٹیک صحیح دا ٹیک مو سٹور کرو ٹیک نے بہتر اخلو ٹیکس ٹی بل تو شاید من سرا پرچیز اول سیل پرچیز مو سره او ټیک پرچیز د سیل چې ډاټ ټیکس د سیل مو سره صحیح ده د کی دا ویل پته ده دا یو نا سیل د یو اټریبیوټ د یو کنټرول نه ده د کی ما دوه ویلیو سٹور کړی دی یو پټه ویلیو د بل یوزر تخ کاری دا ټیک چې دا هډ ویلیو د ما پرچیز په سٹور کړو یو د سیل پرایس د بل پرچیز د ځان په یو کنټرول کې سیل کړی یوزر تا پرچیز سی مخکې ټیک کې پروت یوزر تا سیل پرایس کاری دلته وګورئ دلته کیوري کې موږ سره چې راځي موږ سره پرچیز پرایس ته کنه پرچیز پرایس ما په دې سیل ډاټ ټیک کې سٹور کړل دا د فرق کې ټیک سی فرق کې او ټیک فرق کې د کی پرچیز پر د سیل یو کنټرول مې دوی استفاده کړی هډن ویلیو ساتل لپاره موږ استفاده کړو ټیک سی بل څه شته موږ سره ورپسې څه شو کسٹمر آئی ڈی صحیح من سر سیم بھی ہوں کمبو باکس ڈاٹ سلیکٹڈ ویلیو دے سر استفادہ کی ڈاٹ ٹیکس نہ آئی ڈی تر نہ رکھ لوں سلیکٹڈ ویلیو صحیح اور بیا منگا آخر کچھ شے استفادہ کرو بل چھے منگ سر یوزر آئی ڈی یوزر آئی ڈی اور منگ سر ٹاپ لیول بانے یوزر آئی ڈی شتا کنا منگا چکل لاگ ان کی پل سسٹم تھا منگ سر رکھ لیں دا مت تکمیل شے منگ سر آئیٹم آئی ڈی آخر کی راضی ہو خادی کی ایرر منگ سر یو بل اٹریبیوٹ اخلو بل من سره شیر ازي ائټم ائی ڈی سي دا ال ایس ٹی ائټم ڈاٹ سلیکٹڈ ویلیو کمبو باکس او دا کروڈ من سره شیر خې دلته چې دا ایر راځي ناس مثلا مشکل نه ده کوم یو سلیکټ دا خو نشته سي دا پورا کو بیا من تر سره نه نه دا مشکل د دې اخري قوس د تعال شروع د تم بند کړی سي اوس څه شي خدام تر نه ختم اوس قوس مشکل خې قوس نه شروع کوم
کوم خو سٹارټ او اینډ نه پاتې پلس سائن تر لای کوم صحیح ده ګور دلته ڈی بی کلاس ڈاٹ کراٹ خدا پروزی تو خیر هذا دبل فورس بس موجود اياه بدي هذا التكستور دبل اخير كي بدا سنجل كوت بيا او بيا دبل كوت سيدا ولتا بلس ساين سنجل خا ايرور بيو غورو چه وي دلتا وي چه اوورلودنگ فنکشن دیکھ وي چه کامی ډیر زیات وي لگه سي کما کاما دا سيدا چه اغا دا کچر دا کیوری تاسو د سیرا والے مکمل د دې ځای راغو سیدا دلتا سترنګ انزرشن کیوری سی اټ د ریټ اف دې دلتا اسائن کی سی اوس موږ چې کوم دا سترنګ کیوری چې کوم یو دا د دې کې اسائن کی ها دلتا وجه یو بل پارامتر هم تاسو لري موږ یوزر ائی ڈی ته اسائن کوم ګور یو کیوری بل یوزر ائی ڈی ده یوزر ائی ڈی تک څه ولې ضرورت ده موږ ولې ورکړل اوس تاسو یو دوه رزلټ کلیک کړئ چې موږ د څه په خاطر دلته استفاده کړو یوزر ائی ڈی نو موږ دلته دا هیڅ استفاده کړی نه دی صحیح ده دا بیرته لرې کړئ ما سې پارامیټر د راستولو پر مهال ځکه استفاده کړو چې پرنټس مو کوم څه به پاتې شوی دی ښه دلته بیرته چېرته راځو سیل ته سیل ته به دام نه بیرته مخکېنی کیوري زموږ صحیح وه موږ ته د ایرر پته اوس ولګېږي دا مشکل صحیح ده خدا به اکزیکیوټ شي میسیج به موږ راکړي دا میسیج موږ چېرته ورکړی دی په دې سیلز کې سیل نو ڈی بی کلاس ڈی بی کراٹ موږ سره دا کراٹ شی په دوه قسمه دی صحیح ده دلته وګورئ یو چې سی ټایپ دې کې بیا موږ میسیج پاس کړی دی کنه دلته موږ بیا دا استفاده کوو نو چې کله دا استفاده کوئ دلته دې لپاره یو پارامیټر به تاسو دلته ورکړو دلته راځو په سیل کې صحیح ده بل یو کامه ورته ورکړو چې مثلا دا سیل انزرشن انزرشن هلته میسیج هلته لګول ځکه میسیج انزرټیډ اپډیټیډ ډیلیټیډ سکسسفلی یو میسیج د ټول لپاره میسیج باکس په هلته شو کېږي دې په خاطر موږ دا دلته لګو صحیح ها اوس چې دغه مرحله هم تر سره شوې ځل به چیک کړي زموږ ډیټا سټور کیږي که نه میسیج ما هلته ښودلی دلته راځو کیبورډ به انتخاب کړو کرن سټاک موږ ته ښایي چې شل پاتې دي صحیح ده موږ تېر ویډیو کې دا ترسره کړی وو دلته اوس وایي چې موږ دا خرڅو څو دانې یو ویشت دانې د دې ولیډیشن موږ دلته نه دی کړی چې شل نه زیات شو باید موږ ته اجازه رانه کړي اوس موږ نارمل موږ دلته څو لس دانې دي دا خرڅو او بل نمبر ون دی صحیح ده دا موږ سیل کوو دي څنګه دلته وایي چې کنورټنګ ډیټا ټایپ ټو انټ دلته وایي چې شیر از ډیټا ټایپ ورچر ټو انټ ټایپ موږ ورچر کې اوس یو باندې ڈیٹا بیس کو سر ورچار خود ہے خود دی جنم کو ورچار اور ولے نا او دے خپل ہم چے سیل کے ٹیبل ہم جوڑا ہوا تھا ہم دا ٹائم کیا اس ٹائم کا ٹائم کیا یوزن بچ کو سی دل ترازی گور دل تا ڈیٹ ٹائم من سر کم سے کدے انزرشن سی او ڈیٹا بیس کی رشتہ تا سو گئی شو تو پروسیجر کی من ورچار ورچار اخ سدل تو چھے دے دلته ټایم سه دا به ورچار کې د هغه په طریقه راشي نو مس من څنګه راولې ګوتم صرف ټایم تر نه راولې ګو پروسیجر به بدل کړم نو زمونږ دا پروسیجر دا به ریفرش کړم انسرشن سه دا موډیفای کوم تا او د دې ټایم چې دا څه شي باندې تبدیل دا صرف ټایم ته تبدیل کسی ټایم ټایم سیون دا دی فارمیٹ دی هغه سیون چې موږ ورکوم او دا ایگزیکیوټ کړو بیرته راځو خپل پروسیجر ته
کومه کیری چې موږ دلته لیکلي دا باید تاسو سترنګ ته بدلوئ. ما په کوم فارمیټ اوس بیرته هلته لیکو ډیټ ټایم ټایم ڈیٹ ٹائم ڈاٹ ناؤ صرف ہم وہ لکھے ڈاٹ ٹائم آف ڈے صرف نہ اور وہ لکھے ٹائم رکھے صحیح چیر تم گلتا ڈیٹ آخر صحیح ناؤ ناؤ ڈیٹ آخر خبر آٹومیٹک چیر تو ٹائم رسول آٹومیٹک ٹائم ترین آخری ڈیٹ ٹائپ کنورٹ ٹو ورکشاپ ٹو اینڈ خدا کیوری یوزل دیدی تاسو دا ریئل ریزلٹ چې دا څنګه راخلې ډیټا هم سره شته دا یوزل دیدی کیوری نه راخلې سه دی وری بل مکمل ټول راخسته کنه اوس دی کی وای چې ورچار ول انتخاب ایلتا ځینی برخه ته موږ دا سنگل کوټ نه ورکو سه دا ورچار کلتی سوي نو دا تر تاسو لرکو اوس ټایم کز موږ دا کار دی کنه ور نو ټول چې دی خو صحیح دی انٹیجر او دا ټولې برخې به تاسې صحیح استفاده کړو. مثلا موږ دلته راځو ټایم لپاره موږ سنگل کوټ نه لګو صحیح سټرینګ به نه اخلي او بل چې دی دغه کومې نمبر چې تاسو اخیستې دا هم سټرینګ خو نه شي لیږلی کنه دا انٹیجر چې دی کوانټیټي او دغه ټول چې دی سټرینګ نه وباسي. بس بله برخه پرایس یوزر آئی ڈی سلیکٹڈ وی دا کوم ویلیو آئی ڈی شي دا ټول تاسو نارمل ولې کې سي اوس بیرته دا مرحله تاسو رسته کې ګور دلتا کنټرولینګ بیرته تاسو شي کې سر نه کې رانی بیا زوم اوس دلتا ران کې بیا هم دي کې مشکل را دي کې مشکل کې موږ څه وای میسج کې تاسو ګورئ دې کې وای چې کوم سلیش هلته موږ سره لکه چې ولګي کوم ځای کې سلیش وګورې تاسې ښه بله طریقه چې تاسو بیا د دې ایرر مشکل چې په اسانۍ راوباسئ اوس دغه ډیټ چې دی موږ سره ډیټ فارمیټ دیکھ گورتا سر ٹائم دا غسلے شد رازی کن دا غسلے نی رازی وزلتا مانگ سر صحیح نو دیل پر مانگ سکو تا سی دا ٹائم لپر امیشا ٹائم سپین ماخ لی حال تا سی ایم او پی ایم سر چرا شی ورچار رازی واخ لی بیو دا مشکل زمین حل شی اوز بدی دیر مانگ دا ڈیٹ پارٹ چی دا بتا سی سبسٹرنگ کوئی صرف ڈیٹ ٹائم بلتا لی گی بی صحیح نی رازی و دا ٹائم چی دے دا بیا مانگ دلتا سنگل کوڈ کی نیسو ڈیٹ ڈیٹا صحیح ڈیٹا ہو انزرٹ شو اس لیے تخبل سیل ٹیبل کی گرو سیل ٹیبل صحیح پتہ طریقہ سر من تو ڈیٹا نہ استرا لے صحیح اس بھی تو ریسیو کول چی دی اگل پر بل سٹور پروسیجر جوڑو ہوا ہم تس سلیکٹ کرو صرف انزرشن من پر سٹور پروسیجر میں تر سر رکھو او بیا دې کې چې کوم یو سٹاک موږ زیات ورکو به دا کنټرول کو او کوم سٹاک چې موږ ورکو به دا سٹاک نه کم کی کم شوی خو نه دی تر اوسه نو دا دوه مرحله دي چې پاتې دي صحیح